Bismillahirrahmanirrahim. How to find numbers of tile in floor. دا موږ سره سمپل یو فلور سرفیس ایریا ده. موږ ګورو چې په دې کې موږ سره نمبرز اف ټایل څومره راځي. ټیک شو. دې موږ سره لینث چې دی هغه 15 فیټ دی، برید موږ سره 10 فیټ دی. دا موږ سره ټایل دی، د دې لینث موږ سره 20 انچز دی او برید چې دی هغه موږ سره 10 انچز دی. نو فرست اف آل موږ داسې کار وکړو چې سرفیس ایریا اف فلور وفایند کړو. نو ایریا اف فلور چې دا هغه موږ سره برابر دی لینث ملټیپلایډ بای برید، لینث ملټیپلای بای برید. نو لینث موږ سره 15 فیټ دی او برید چې دی هغه موږ سره 10 فیټ دی. نو 15 ملټیپلایډ بای دس ایکوال ټو 150 سکویر فیټ. ایریا اف ټایل دا موږ سره ایریا اف ټایل دا او دا موږ سره په انچز کې ده، دا موږ فیټ ته کنورټ کړو. کله چې دا موږ فیټ ته کنورټ کړو نو ایریا اف ټایل بیا موږ سره برابر شو 1.6 ملټیپلایډ بای 0.83 equal to 1.38 سکویر فیټ. نمبرز اف ټایل موږ سره برابر شو ایریا اف فلور ډیوایډ بای ایریا اف ټایل. نمبرز اف ټایل موږ سره برابر دی 150 ډیوایډ بای 1.38 سکویر فیټ. د سکویر فیټ سره ختم شو. نمبرز اف ټایل چې دی هغه موږ سره برابر شو 110. Thank you for watching. See you next time. Wassalam.